پانړیوال سټیج کې د اسلامي امارات ځای نړیلی اسلامي امارات ته څاغوړی او اسلامي امارات باید له نړی سره پر کوم اساس باندې تعامل وکړي د نړی او اسلامي امارات اړیکه د ځای تر لاسه کول رسمي تعامل هغه مسایل دي چې د نن شپه په تودو خبرو کې اڅیرو درنولي دون کو سلامونه ستړي ماشه تاسو ته د خبري ګوري زه فرید الله محمدیم دا همدې موضوع د 3 دولار لپاره سره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپو قاضي حسن حق یار صاحب همداشان د دا سیاسي چارو کارپو حمید الله هوتک صاحب او پڅوشي بکبر سره د افغانستان دولسي سیاسي جرګې بنسټګار خغل صدیق منصور انصری هم باس کیو ځایشه درنو ملمنو ستړي ماسي هو تک سب لتا سوچ خپایل کو د اسلامي امارات ځای ځای گئی فنړیوال سټیج کې پکم ځای کې دی بسم الله الرحمن الرحیم محمدی سیپتا شغلی اقیر سیپتا شغلی بل قدرمن ملګری چوست راځي پر لار دی سلامونه نکیل ودان کو مها وعلیکم السلام د ټلويژن طول لیدونکو ته هم راځو دا سوال برخه ته بلې هو جنای محمدی صاحب د افغانستان سیاسي مسله د افغانستان د ولس په وړاندې ګونګا د ملګری ملتونو یا بهرانيان باندې زه دومره پوکس نه کوم په خپل وخت مېز په برابر باندې د خپل دغه حکومت څخه غوشتلی او زمږ د افغانستان د ولسون هم ورته ته مو تمه د توقع و تواقو ده ولیدا هغه طبقه ده چې د پیدایشت څخه د یو مسلمان افغان ودی طبقه ته عقیده او عقیده به تر مرګه پوري نو دوی ترموز د افغانستان په وسنی حالاتو باندې ډېر شپویز دا چې موږ بار بار وایو ورته اته یو خوب په میډیا یا پرسنوي کې زموج ویل دي د افغانستان د اولس رغ غ نکاسول دي شخصا ما په خپل مستقیما چې زه د جنو مشرانو سره مخ شینم مستقیما ورتوايم د افغانستان د ولتس ژغ ورتر سوم او پرسنوی کې مم را سوالې دی ولی زما طرز جوړیږي د مسلمان افغان پائست باندې زموږ سياسي پزا اوس لکڅنګچل ازم ده د نړیوالو پوډان دی ام ګونګه ده او پکور دنن موشته مهمه د پکور دنن سرخم غنگره فرضاً 2 کال کې د افغانستان ولس نجيب مجاهد ولس واړې چې زما د ذکرو پر مخ باندې د شونزي دروازې خلاصې کړه د کورنۍ او چا وزیر خليفه سراج الدين حقاني 13 ورس علما او توویل چې زغم په کار دی د از مجارت یاده چې شموارت یاده زذكر د خزينه او زذكر د مجارت یاده زوخه زغم تارځه د زائر اعظم کداغزخه پښتنه وکه اغه ترما ورته ډیر تلواری دی خپل جناب یا قانی صاحب کسید راجدی نقان دی ک انیس اقانی دی ک دغس نور جک پړی وزیران دی د دې حکومت اغه ترموش ډیر ورته فکر جن دی او ترموش ډیر ورته تلوسد ورته یعنی ورته تلوار ی دی زه نه پوهیږم چدا د مکتب یا د پهنټون یا د شوونی د روزنی د شډینه دا او د حقوقو د دغه خپل کلیزه چات پلاس کړه زده دی ټول وزرانو سرکښه نسته خو ري ودان دا و چې اقانی سپکم سفرونه په افغانستان کې درلوده زه فکر کوم چې نور وزیر صاحبان هم دا اقدام وکي د ولس بیا د ځانکی جه هم او کني وی ولس خپه دی دا, دا و یو پرشتهچ خبرې دی یو شعار دی ا کانی شه محترم د اولي ګورځي ترداوسه پرم پردغه باندې ټینګ ولاړ دی ولی هغه په دې سر خلاص چې موږ اټکیا لرو او عصري علوم ته ډیر عالمان زموږ ډیر مشران په دې حکومت کې په دې شپويږي چې موږ بغیر د عصري علوم متخصصي د جهان سره نس کولای اته موږ په خپل کور د ننکه نس جوړیدلای چیز موږ عصري تعلیم بشپړسی وای نوي او ام نر ام شجینا ته حق ور کول سوي نه ولی شجینا زما وستا زمرو استاسه د ټولو من دی دی. دو کې راځي خوندو کې دی نړو کې دی پایزت کې دی په بیبيانو کې دی نور څنګه کولای شو چې د خپل د جامعې د افغانستان ترنیم نپوسلا اضافه زموس خوند من دي بیا چې دوی زمرصه خپای اته شراوي بنکې کوي کې ماوردی دی پдагоزو اته مریض په مرزونو باندې نه تختسی ما په دغه سترګ زما په کور کې مریضام پراته دي د دغه تعلیم له وږي زما بچي مریضه ده په لسم صف کې وا او سه په زده قرانم نه قراءتم وای درې مل مسانی دي د شهید عبداللهمید بچاني زما ته زوی چی جرنالیسټو دغه هر افغان دغه دی دا چی د جناب یاقانی صاحب دوره په ولایتو کې وا دیم لږ ساز موږ ولستوار کړه خوشالي از موږ ولستوار کړه دا قانی صاحب چې دا خبرې کوي یا بل وزیر صاحب چې پر سټیج د ملت دغه ژغ پورته کوي او بدرګه کوي دا د ټول ملت د زړه आवाज دی او جناب محمد صاحب ک بیا وایم بیا وایم بیا وایم درې ځلې می پوراکړه ترڅو چې موږ په کور د نن نه جوړ نو سو په ژوند نه جوړې شو او <سؤال> بیا به داس موږ د حکومت چې موږ ورته امیدو <سؤال> امید دی د به د غواښونو سره خدای نه خسته مخکېږي په دې کې شک نه کوله ولی حکومت په ولس راخوان کوي یو دا مساله د تعلیم تر بل بل څوبیا به راسو ورته پدې ربه مخه نیسره حقیار <حكمات>. سبستاس پرنګ باندې پنړيوال سټیج کې د اسلامي امارات ځایګې په کوم حالت کې دی بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم <سؤال> محمد <سؤال> دیوب یو د افغانستان د حکومت د افغانستان د خاور جغرافیو په مجموعه د افغانۍ د ورنګت د دغه خوتي حیثیت او ځایګا یا زید په نړیوال فټیچ کې یو د اوتنی حکومت حکیمت ذوږیګه ده صحیح د په د افغانستان د جغرافیو د دغه نوم د دغه خاور د د خپل تاریخ او بیکګراوند په منظر سره وول په یوګی جوونستان د نړۍ د مهم هیوادونو ده هم د غنی فرهنګ د اڑخه هم د جغرافیې د پنګه و هم د مدنيت او تمدن د انمو دانش د اڑخه او هم د اقتصادي اڑخه کته به د خبرو ته خبرې جبره کړو چې اقتصاد د موږ په غونډې کې خراب د نوسنګ موږ د اقتصاد اقتصاد خوندنه یو زم مهدف ده چې افغانستان جهه غمره اقتصادي منابې نبري یعنی قانونه قانونه اوبا اوبا خا خوره خجغرافیا درته مدد مکه دغه سياب هوا دغه او غرونه دغه د غرب خو زیر می دغه خوګي او ب ګوري په نړي کې یو متر خوګي او ب په بخیر ور ځان هم د کنا حکم ترکم نم دم ډنګره ونیسه سا او ساته پندړې کې دنه د تشتدي چې د بوبګړي قیمت دي افغانستان اټی معیار د مترمکا به ګوګمری نور نړې کې خنګ د سمندر اوبو د تصفیقی او خدمت تصفیخنیرو ته په خمه په د هند په د کرچي په د نورو کې کته د سمندر په غټ په پټي جوړکړي وو د سمندر بغړ د سمندر به ډېر خوشی کړي او که ډن شو نو د باغ به به ته کنه ته پته بې پسر به به پته شو هغه به د ځکمه خو وینساند کته مليارد متر مکب خو ګوودی د د هر د هر متر مکب د 2 متر مکب نرخ په نړی مارکیټ کې یو کم تر کې یو ډنګرد نو موږ دمره ته دی بو زیر موږ او د نړی آینده جنگ د به بو بو بندي وي د د داتا و ور دي نړي انده جونګو په بو باندې دي د نور او د تيونو د پټرو د د شنوخ زی دګه د د ثناد پر مختګ سره د نړي پر مختګ سره نور او د شمسي برخنر په د کېږي بیتري ر په د کېږي نور تټيون د شندر نه کوي د ډبرو څورو وخت زی نو مونږ د اقتصادي اړخه ډیر قوی هوو دي دومره شینځه مونږ وطن ده د دوی وګړي د دیر څنګه مخه د بويو غروته د بويو څه غره دیر څنګه مخه په کې وخاندو یبله دیر څنګه مخه وخاند په کې او هغه جکه به یو تمیر په کې جوړو د مرغې د پر په غوند پاده کوي څه غره چې د نړی د اقتصادي مرکز ته ستر د نړۍ په تاسو ته د نړی اقتصادي مرکز د نړی قوی اقتصاد زګو کار کړي ده نو د افغانستان زای په نړی کې د هر اړخه دا و افغانستان د یو دهاقې هودونه ده د منګور مغاتودو قديمي بخانه غړده هغه هوا د چا د منګور مغاتودو تاسیس په دوهم کاندې دديده تزمند وروسته پرمستکه کړده د رحمان پرږغون دي شاته ته په ونتک درشيوي دي د منګور موږ د دې نه چوره راځته په اوhto کې کړه دي د مستشری غوندي د هاشم په هاشم باندې غوندي ا باقره په دې هواد کې ترشيوي دي تاسو مداره درشيوي دي د ژوند دي نمونه د ژوند نمونه مناسب نه وي نو د اواینستن د موږ غوړو موږ ټول څاګ موږ په سیور کې د غړو موږ ورکر د حکومت ذات ورکرې ورته د نړی تر امريستی کېږي دی د د د نړی تر ساده ده شو دی یو اوسنۍ ولایت د امارت د کرښه اسلامي امارت ځای کې تا امارت خو په بيد شک غوړ نړی په دغه نړی د امارت په قوت باندې د امارت د غړو په قطعيت باندې د دوی په شجاعت باندې د دوی په په عسکري قربانی باندې قیادت باندې غو ایران دی ورته فرینه ایران دی ورته <coughs> چې پټشنګاس باندې د وقیتونه د د چبرسي خبره نشته مونږ تاسو ګور په جغرافي کو سېدو پټشنګد باندې ټوټه ماته ورکړه ده زه شاید مګور یو وخت یو خبر مونږ په مخ باندې وړو په دوه درو دوم کونکي خبرم چاپو په خوده بور کې په دې تحریک درې درکدار نه پد کیدی چې مونږ قربانیوغه شخصیت وي یو څنګه ستذراتو د درې درکادر نه یو چې موږ په فنګښه خفتایو ا دې وخت نه راشورو او د نړي په 52 هودن ته ما مات ورکړه ده د مات په قرباني شوو ده د پوین شوو ده نو د امارات د چړوا کو د امارات مشرانو همت نړي په غاغ ده صحیح خو خو خبر ده ده چې زينه کارونه د څه شوي دي چې د نړۍ په ام افغانستان د کمشو ده صحیح ده چې دا کارونه چې دی بیا ورته وګرځو امه غځاځ ترجو ته تکسب مشتاس دوه هم بار خطر تدلو بيغي زينه کیمراباني وکي دوه یو خو تعلیم او تربیه بل لکه څنګه چې لازم ده زمور ډیر د افغانستان حکومت او د افغانستان اولسونه د افغانستان ټول دولتي ادارې و مسلکی او متخصص افراد ته ځوانانو ته ډېر سخت اړتیا لري چې متأسفانه دغه برخه مشکمزورې ده مخامخ اوس په میډیا کې د خواست کو چې واړو چې موږ څنګه لکاګار صاحب چې ویله په دې کې شک نسته موږ هرڅه لرو په دې کې شک نسته چې د نړی پسات باندې موږ ډېر شایسته تاریخ زموږ نیکونو او پلارونو ګټلې لري ووس مجبای څوک بله مجبای د څوک مجبای څوک زما ځوانان ولیدو وطن پرجدي دي باید دغه واجب پیدا شي استاس پران بندری دي واجب څه سخت سخت درېزی توپ فشار او بیکاری په کومه برخه کې فشار په کومه وخت کې سخت درې دي دی. ما پر دې ډیر خبري کړې دي د مثال په د مثال په داول باندې دلته د baseX وزارتونو د خواڅخه زموږ baseX وزیران صاحبان هغه ورځې مپيبل ټلویزیون کې مو ویله ما پر امیرالمومنین ځاګه چې وزیران صاحبان باید په کنټرول کې وي وزیران صاحبان باید یو څه چې پر یو ملي یو لوی یو غټ سټیج باندې وای هغه باید د وزیرانو د شوراڅخه یو شی تایید شي یو شی ومنل شي امیرالمومنین خبر شي چی د حکومت پالیسي رښتیا هم دغه ده پرځند چی د لوړو زده کړو پر وزارت باندې یو څوک ولاړی زمورږی وزیر زمورږی موین زمورږی ولڅ چارواکه ولاړی او دا چې خبرې کوي چی اغه نشایي چې سړی وک خپل ملت ده د مثال په اغه نغوارم چې پر, پر تلویزیون باندې وایو خپل اغه پویږي چې څوک یا دوه م او دویماوری څنګه مساله ده داسي دا بعضي نور اشخاص زمورږ د امارت اسلامي لوړپوړي چارواکي په ویلایاتو کې په مرکزي داسي خبري ترخه وځي چاغه یو دم سړی داسي کوي چې یا مختکوشي کړي وای او یا د د وطن څخه جر پرار ورکم وزم دا پر د افغانستان پر اکثرو ځوانانو انسانانو وطن دوستانو باندې دا تاثیر لري فرضاً وهل پر یوملی بیرخت ایم څوک وایه اته تاسو ته تاسو په خبرونه لري پدیا پر ننګرهار کې د پېشل سويده په خصوص کې د پېشل سويده په قندار کې د پېشل سويده په مختلفو ویلایاتو کې د هغه څه دي چې زمور ځوان کشر تعلیم یافته هغه نه امید کیږي یا د لوړو زده کړو وزارت کې لکه څنګه چې مخ کې واداس نهسته وزد اکثره وزيران صاحب هم څو سره چي نهسته لخر <coughs> ځان خپل مولسه کبیر دروازه په خلکو پر مخ خلاصه د غیر اخلاصه د تنده اخلاص ته خوله خندا ډکه ډکا او ټول خلکو ته د خبري د غس ستانگزای صاحب شیر محمد عباس ستانگزای دغس موږ نور وزيران صاحب تاس اقانی صاحب یاد کړي ټول تقریبا 10 څلور دی څلورشت ولایتونه سفرونه د لاندو کړله دا خبره کوي کله میکناټس ورسرهای یعنی خلک جذبي خو متاسفانه متاسفانه ځنی وزیران مش په خپل دغه کابینه کړو داسي الفاظ استعمالي داسي جملې وای چې واټن ژاتیږي د انسانانو د خلقو د ملت دا ټول د دې سبب ګرځي چې خدای مکړه پاسیله ایجاد نسی مجلده لیدا پر مرګ دې خواري تی رسېو دي دغه اکر صاحب ته شاید د د ځوان په خطر کې و کنه او تا وې وشتای کې و نه وېشتای خلکو قرباني ورکړي دي دلته د کتا کا په سنگر کې ورکړي دلته مش په سنگرانو کې ورکړي دي بیا هغه الفاس چې پر یو بل منلی سټیج باندې توایه او پغه تعلیمی ادارې باندې پغه کې ولاړې بیا کې بیا نو ولوس پاسله واخلې کې وانه خلې فرضاً بعضی زایونه په خپل سر باندې دیوچانی ول دا خصم شریعي قانون دی مرسته اجازه زمش قانون نه راکې ترڅو یعنی ترڅو چې یو مجرم سلاسه محکمه محکوم نه کې په جرم ما وتا ورته مجرم نسوي لای په لاز نه خدای د اصول پر اساس د اصول د قانون په د قوانینو پا پا دا زما استاد قران په د قوانینو په اساس پدې اصول خلاق وته پرېږده دل, دل تا هغه څه دي چې موږ زوروي دل تا هغه څه دي داوس په ایران کې دا ویډیوګانې ګوره په سوشل میډیا کې چې په ترکیه کې ویني په ژوندینه او ناسې غوژې پریکې ازماده ځوان ناسې ورته یا چی ناسې جددا د سیخان سر سیخان باندې کوي ځماده افغانستان پاسپورت 5 میلیون لري چېری په ایران کې چیرې نه کړه داغه پاکستان اوس ماپه سونو انسانان تروس نه دی باندې ان کړي داغه چې دی چې موږ سیاسي مسالې چې زو هم غونګه ده هلمې ده چې څنګه ژر روشانه کېدلایسي به دروشانه سي دا چې څنګه روشانه سي بیا ورته راشو سي پخار فن شایان چې تاسو ول چې خو دا خوب کوم ځای کړه ګوري هغه خو چې ما غوته به وضاحت ورکوم هو تک څه په ډیره وضاحت ورکه په ډیر موارد کې زدت سره همغه غي واقع دغه توندشت دي عم دا ا د مداره نشټون په افريقي قواعد دي اوردونی کوټل کې پدې نه پیږی چې هغه ته ورشو که په امانند د لورتو یو شریعت حکمت <متحدث> په پام کې نیسي شریعت مسنګ په پام کې نیسي شریعت عاقبت په پام کې نیسي عاقبت په پام کې نیسي شریعت د اسکارنه کوي چ ګټه کموي او توان ډیر بی شريعت کې د اخف ضررين مو قاعده ده اهو نشرين قاعده ده هر موضوع ډوډر خوند بسنجي ک ګټه ډیره یو همبر باندې کې ځان ډیر پردي بي حضرت عمر رضوانو د اسلام دوو خنفه په خاطريات کې په شجاعت کې په شهمت کې په تاریخ کې ساره نشته ده ام دغه څه و چې په دین باندې عاشور په پیغمبر عاشور په دین باندې دومر یو انچ دغه ته سازښت امه دونه نکړه ده خو یو مودو کې حضرت دوی ورته و چې اخنفه په دغه مودو کې د شریعه مر دغه شید نو دوی ورته وي د ورته ویژه د پوهې کم دغه شایده خو څنګه نوي دی د موضوع څنګه نوي دی تازه مثلا نشوي دی یا د موضوع سره نوي دی نو دی سره باید منګه دغه نه کاروخو د تدرج نه کاروخمو دغه دین دغه دین حکومت په تدریج سره پېږم کوو به ورته په مننه مثال کې د شراب د حرمت آیتونه وای چې ګوري شراب درته مر ته موږ په دې ته وای چې ژوخه ده پک ور شو چې په یو امر باندې شراب أم دغه کی حرام انګاید کړي او دغه ده پک فرمان په موږ تطبیقې ده هم شو خو په دې خطر باندې چې د خلکو دغه پام کوي څنګه حکمت او تدریج په وخت سره زهنه نه مده کې ورته فضا برابرې کوي ورته نو په یو با یو پر باندې امرونه کې شرم نه دي په درې پړاونې کې باندې کې نو دا کثادرته مرده مخمو زوي تکي بله د زمنه زمنه دغه د د توقع چې د د مرد مشره نه اسنه ګوري په افغانستان کې د د دي نړي ډېر هجون ته سفرونه کیږي او په ايت عربي تا تر تر افریقا پورې په خوله بور کې پټمنان درته حق مطمئنچ په وانسان کې ده اغه مصمونی دیندار په درخته نږدې کېنسته په مکمه ازو مکنهسته ماده دغه په پینځوار د هڅادات په لیسب کړی دی پینځوار دی پینځوار د تنه احش تو امره غپره دی په دغه مکمه ازو مکد مرد دیندار نشه په مدینه باندې ورکه نشته ده په کویټو د دوی خبره خو بېخي د دین جدا دی دا و چې په سعودي کې سرباند محمد بن سلمان کله غورې شروع کړي دي د دغه په خاطر باندې د خپل حکومت د ګټه په خاطر باندې په شهر تهران په د شهريو منو ته بندو ورده چې کم کم کیسه شروع کړي دي موږ د امارات سره او ګټ موږ د نووچ بدین باندې ساز شو کی د دین دین حقام پر دی یا دین په تمامه معنا متطبقوي هر څه وکي خو د خنګو ذهن ته موږوري اقتصاد ته موږوري و شريت ته موږوري ام دغه درته مرته موږو د قهته په کانه کې په ثارق باندې پګنه باندې دغه هدا هدا نه تطبیقوي دغلا حد او فکر کو بهغه عامه مجاعه ورته وي یا دغه کان په تاریخ د عامه مجاعه یا دغه کان ورته په دې باندې هدا تطبیق او دغه ګوګو زو زو د نه ویم چې غو نه غنن دا څه کو نه شته د چې یقیني وګي یقیني دا څه کو نه شته چې غوي د یو خړوډي نه غري حتی پم دې کبه خار کې د نه کو نه شته دي <دو> <applause> بډې تر افسر惫 دی وي هم دا و چې د بیقتصدي کمدوري په خاطر دوی غي په خاطر باندې ته پښاته مخه کړی دی ودخ حکومت دنده دی ودخ حکومت چې شریط تطبیق او چا سره چې رباب ګیرک پر باب باندې دومره موه دومره ټکوه چې هغه دین لړتور شي د چاته ګیره وړه دوبرمه هور باندې وو سو دا خبر نشته دی خو عمومي درته ما دوبرمه چې به خو دیمه کړه تیر امارات د سکود شو په دیمه کورنک زم ما کورو یو څو ګونو باندې خو وسو پم دې دګشتن د امارات په خدو عمر ګیره دوه د ډیر وګه ګیره چې د امارات سکود شو په سبب باندې پکړ کې هم ځای ته پکړ ور کړو دما کورته راوړو ودا حقارت ورکړه د دغه تیر امارات کې مو دیفه و اوم څه دې پکې رکوړو چې حقیر ته ته تحفې دروښمه درته جوګورم دي ګیروخته پکې وو نو کومه زهنه سره جوړ کو فکر نه جوړ کو چې به ته ورته مچ ګیروخره نه خری درته په فکر باندې کار پکارده درندشي په کارده دغه ترکیه ته مړي سفرونه کړدی ترکیه ته سپارټس کغه مخکځ مکه سفر کړه هغه فه شو رياني به بندوري چې پکې وو څه ګور تر ډیر تغییر فکر راغله ده هغه ورو ورو د درود نه صفاده نه دکړي ارغو د د چا سر چرمنې ګرکت د αρمنیو ته بغاړه کنده دا چونګې یو دوتنه ده کړي ربا بر د بغاړه کنده دا چمو دوتره ده کړي تنګمرد د منه برابر کړده د دین د دګر د منه برابر کړده فکر او د جوړ کړده مساجد او جوړ کړدي مدرسې او جوړ کړدي کورسونه جوړ کړدي قران د انسان روح ورخته نه ویښته او په قران چې د انسان روح ته نه ویښ دی ګوره ته د جبر د اسهام او د رضا دوه منه درته وایم حسبانه اروپا کې هیوا د د مسلمانان بذور بنونی و د انغه ماده فرهنګ او د تمدن مرکزیت او پغه وخت پغه وخت ته ټول اروپا په ګندګي کې ژوند کوو بس پنې کې بس اوتون ورته جوړید پغه د اسبند تاریخ یو ګرځید غرناتی او شبیغه او قرطبه نړۍ ته رامنځته شې د مسلمانان بذور باندې ونه په دور فتا کړ او اندونزی او منزیر چې د پدې زمکه په شړکه پروت دی د افغان د مسلمانو تاجرانو په خنګو په دینداري باندې مسلمان کړه د چوربغه د اغه سیمو څخه دونکو سربې اسلامي آداب مراد کړه اسلامي اخلاق به مراد کړه دین د مراد کړه صدقات او ایمانداری به په وټګلو نو فربدو فکر هغه به په کې وکړه هغه دوی په اخماق او عقیده باور مطمنه شو پته من د اسپانه په نور اسپانه بیرته کوفر د بیرته کوفر کې ته ورغنه ځکه په نور مطمنه شو فکر روانو عقیده باور نو وخت په نور باندې د تور په نور مطمنه شو خو اغه انډونیزم زه چې دزمه په کوم سر کې برت دي پخې ځکه وسم موسمن دې مشته د دین لري فتره څنګه مې هواد ده ډېر زیاده به هڅه کوم چې وګورم په دې کې چې وګورم هغه لږه عادت کې مې دی راګنې وو ندو دمه په نهغه دمرچاره راغته ده چې وګو فکر وکي وګدې ستراتیژي باندې کار وکي دغه ته بغا ته دغه پکه وګو دوه مورر کې دته ډیر جوړ فکر وکم م په قطر څور م په قطر تر کړو هغه د پلو د شپتو کې باندې فکر کوو دغه یو ستراتیژي ور سره یو عميق ستراتیژي ور سره دمرچاره کې باندې عميق کار وکړي وګو کار وکړي خیر دی تو وخت دی وزغمي کې ترمن دی وکي په دا کټمان په دې خاطر نه چې د دین احکام به تطبیق نشونه په دې خاطر چې دین دینسان وروه خورختونه ورولي او یو وقته غیر فکر شي نو دغه مداره نشتون دغه تفصیل دیني بړي تفصیل دې به اسکیږي چې د اسنګي امارت وجاهت او ځای پهنننه پهنننه ماثر نه لیکل کوم درشي کور جواب معنی نه د رانولیدونکو هم لاند داملره درانولدون کو بیا همکار غلاستو دي خبري خپرونه دوام لري باسر سره منصور صاحب هم یو ځای شوی دي منصور صاحب پنړیوال سټیج کې د اسلامي امارات ځای ځای کې اوس په کوم ځای کې دي یا پر کوم خروان دي بسم الله الرحمن الرحیم تاسې درانو مشرانو همکارانو معزز ولیدونکو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام نو که اړتیا وایو او غوصی وایو خو پنړیوال سټیج حضور تاسو ویني چې چيره ده ملګرو ملتونو پر کورسې نشسته د اسلامي همکارۍ د سازمان پر هغه کورسې چې د افغانانستان د په اړه ده حضور نشته د سارک سیمایي سازمان چې د جنوبي اسیا هیوادونو سازمان ده هلتو حضور نه لرو دغه سي د شانګهای سازمان کې اکثسر کرسی یا تشویو یا بي بی بيراغه او بي ډيپلوماټیک او تشريفاتو او په دې توګه د نړۍ د مختلفو یوادونو سره اړيكي راشه درشه سوداګري بانکي او مالي راکړه ورکړه او ډير نور هغه مسائل چې د ملتونو سرنوستور پورې تړللې وي د هیوا دونو سیاست او ډیپلوماسي ورپورې تحلیلوي او د حکومتونو او نظامونو هغه اساسات ورپورې تړلېوي چې هغه نړیواله اړیکې دي هغه بین الدول روابط دي بین الدول یعنی د دولتونو ترمنځ بین الملل یعنی د ملتونو ترمنځ دا ټول ټکنیشوي له ډیرو ناورینو نو غواخنو واستونځو سره مخ دي والي. او ولې تکنيسويته آ... زه فکر کوم چې په کور د ننه آ... سیاستونه یو خو آ... نړيوال سیاست آ... او د ډاکټرین زمو بلخو سیمایزه او نړيوال امنیتي سخباراتي او نظامی مسایل بلخو او د نړي له خو د افغانستان د شت حکومت په وړاندې کرکجن تبلیغات خصوصا د سیمه د هوادونو د ننن ما د زینو ملګرو سره بحث درلود چې یو شمیر د چارواکونه وو وویل چې موږ څه چې نلې د فکر کوو چې د تیر وضعیت په وخت کې پاکستان ایران او روسیا او ترڅنګ چین دا سه خکارې دل شي د سته حکومت دو چارواکو اغه نگدي خواخوغي یا مثلا راشدر او اورسروا او خصوصا د پاکستان په اړه مګر د پاکستان د د پاوز نانی ولې بیا تر استخباراتي مسولینو او بیا د حکومت د چارواکو کاغي بهر نه یو چار وزیران د تیر حکومت او د اوسنې موقت موقت حکومت, حکومت کده اوسنې ک اوسنې سرپرست صدر اعظم دی تاسو ګورئ چې د افغانستان په وړاندې د شته حکومت په وړاندې د دې چارواکو په وړاندې د دوی د استخبارات او نظامی امکانات او وسایل په وړاندې حغسی شوم ناروا او کرکجن تبلیغات کوي چې په تاریخ کې به اسرائیل, اسرائیل او د ایران په وړاندې نه کړی دلیل څرګی اسرائیل به کله هم د افغانان په وړاندې ونه کری او نه به امریکا هتا وکړي تاسو ګوري د دغلطه کوم دغه ډیپلوماسي مقایسه کو دغه پروپاګاندا او تبلیغات مقایسه کو دا تاثیر رسنی است اخيار صاحب او تکی صاحب د د د هواد مشراندي دغه سي نور تاسې د اسرایل میډیا د حکومت کولاندي وګوري چاوي کوم رقم دا دا چا دا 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 تبلیغات لري تاسې د امریکای وګوري تاسې د انګريز وګوري تاسې د چینا او د روسیې وګوري تاسې د هغه چا وګوري تاسې د ده د اشرف غنی او د عبد الله میډیا ته د تیره وګوري چې دغه تبلیغات دومره کرکجن ود دي پخواندي او کده د د د د اوسنی کاکړ او دغه مخکي شريف شريف او د د باجوا او اوسني حافظ حالت د غسيدي چې مو فکر کوو چې د افغانستان هیڅ حکومت په دې سیمه کې خصوصا شرق کې او لګم د ایران په طرف خواخوږي نه لري هرڅوک چې د افغانستان ارګ ته رسیدلی داغه پنجاب داغه دشمن دی ول اوکا داغه سره ته د یو د انور فکر پرون په خپل خبرو کې چاواله اند تفکر داو چې اسلامي مراد په اکمنیدو سره د دوی ستونزې په افغانستان کې کی وی یعنی حل بشي و خلک امید داو تر مگر برک شو نو نو ستاسو امید داو چې افغانستان بستا 15 مسوبي ستاسو امید به داو چې دلته بستا دغه یو کپ پیاله چای والا راضی او دلته وټول شي نه دا په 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 فکر باندې ترخیږي او یا استاد د باجواب په په افکارو دلته نظامونه او سیستمونه چلیږي دا د یوازې ملت کور دا دا ملت دا دا دی, دی دا د یوازې ملت د سرنویس د ټاکنې اساسي او اړانې دي دلته هرڅوک په دې گدي کینی هغه به افغانانو د عقایدو څاګه د اسلام مقدس دی د افغانان د پیړیو پیړیو او د 15000 کلن تاریخ د شهدا او قربانیانو او مبارزینو ارمانونه به ساتي د دین دی د کندو او د هغه چا په وړاندې به ودریږي چې زموږ ګټې زموږ ملی منافعې ده خطر سره بيادر تر اجازه خو تاکسب هغه څه چې منصور صاحب شراورتو کړل ملګرو ملتونو سازمان کې اساس نه ست او اي سي یا د اسلامي همکارو سازمان چې حيات ممکن وو سم په کابل کې وي ا هغه کې ریټوب نست شانکایو سارکو نور نور سازمانونه ویلی محمدی صاحب محترم په بحرنی بود کو ګورو د خپل مشهوره سره درې سره ملګری هاغه څوک ترا راغوشتي دي استعمال معنی دي چاغه ډیر خوشمن دي په دې خاور کې او پر دې هوا باندې ډیر ټکیدلی هم دي او ډیر خوشسوي هم دي او ډیر زړسوان هم لري زړه هم یې سوځیږي پر دې خاور باندې ما مخ کې درته ویل یی چې زموږ سياسي مسایل ډیر غونګ دي ان ساري څه خمننه یعنی واضح کړل غونګ پدې معنا یو خوغه بهرنی بډ بلکې بهرنی بو ترسب داخلي داخلي کې زبیا وایم ترڅو چې په داخلي کې ز جوړ نس ماته په داخلي کې د دا افغانستان اولس خان صاحبونه وایي خدای دې راوړل اجي صاحب خدای دراو له والي صاحب خدای دراو له ولسوال صاحب خدای دراو له 50 صاحب خدای دراو له وزير صاحب خدای دراو له ولا کې جوړ کې فکر کوي دا وزيات راست ته تاسو د کورنې او چارو وزیر استقبال ويديوګان بلی دي وي یو خود وزیر صاحب سفرونه دي د وزرانو سفرونه دي ما وزرتو ویل چې اقانیس د د سياسي د سياسي ماوین خبره درخه دروازه پرانی دا ميم ټول خلاص دي خبره په کمزاي کېده دلتا یو ملی حکومت ملی مشروعیت غټ پټ لوی جرګه یا لوی مجلس یا د هوادوالو څخپشتنه یا د هوادوالو څخرايه یا اساسي قانون چی شلري دلته بار بار زما څخەڵک پښتني کې د کندار غون ته زو دعوت مرلیکلي ورته د درې زر کسانو څد زان سره ولیکل چدا مو غشت نه دا دا مو مشوره دا ورکه اسواله دغه دغه کی چې غونډه په کابل کې د علما غونډه واو ډیر خانان مشران او مشران ورسره دیو شي لیکلی او کې نه ولیکلی bale زنم پښی کې شاید نور مشران پښی کې وو دغه د خلکو د اولس نظر وو دغه مولوی صاحب نظر او دغه شیخ صاحب نظر او دغه مولا صاحب نظر د نظر ولشکاره نو سو دارلوچې درلوده دا کې نه درلوده کدا کټنامه چې شو ولچې شو بیا د بایات مواردې دا بایات یو شرعي مسله ده جلا ده زنه غواړه ماغه بیا کیر صاحب خبرو کې په شریعت کې ز لاسرسي په اسلامي درس کې نلره ماغه بخپله بیا د دای چاتخه پښتنوکو چې هغه په شریعو امور کې حکماستری لري هغه په شریعي امور رسیدلې ولې د زما د پاره نه ده سړي دلته مرچې د اولس داینه کوڅه ګورو په خپل کوړه تروسه ماته چان دی ویلي چې وزیر سفید دی راول مثال صحیح باید دلته افغانستان اساسي قانون ولري د اول شرط دی د حکومت د کوم قانون په ریویو اسلامي امارت باندې ویلي یو خدغه کار یو خواشربغنی خدای دی ور سره سمې نه دغه خلکو سره شپږ کال سرپراست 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 اخو لا وزران مدلت حکومت سرپرسته دوی کال یو خداده سرپرستۍ لغات باید ختم شي بل قانوني اساسي د ملک ولري بل داخلي پالیسی ولري خارجی پالیسی ول لري چې ما پاسپورت بیا خلک چيريندي اته سیاسي ما دی وکی... وی وی خدای دی و کی مرسیال زما سره مراکه کوي خدای دی و کی جر خدای دی و کی جر کدوې پکشي لړشتو ځل لري دلته د ماستران د ډکتورا په سويه باندې خلک د شریعتو څخه فارغ دغه دی یعنی په قیټول لوست ده ستا قانوني اساسیدو څخه جوړ دی خو شریعي وو د په قیټ څخه جوړ دی ولیا نفسك یعنی دبل ورور ولینک شنی دلته ماټران هرکم انسانان لرو خو پیغامیاش کی جوړیږي یو مساويده خو جوړیږي بل دا مکتوبو خو خلاصيږي کنه خلاصيږي دا دروازه ولې بندیده دا لیسی ولې بندیده مرشې قانوني اساسي ولرو دالوې جرګز مادهف چی شې دی لوی جرګه په دې کې شک نشته تیر حکومتو بدنامه کړي و داس مرش ملي پرهنګ دی د میرويس نک څه خراباته دی دا لو جګر غرا پاته ده اوس کاغو بدنامه کړل راسي چې موزه نیکنامه کو د اولس اصلي استاد د هر کلی د هر اولس والی کری کری مولا صاحب همي خان صاحب همي ارباب صاحب همي ملک صاحب همي متالم صاحب همي استاد همي مدني په عالم همي د پانتون استاد همي مسلا اخلاص مسلا جوړ ها چې کورته ما او تاته خلګو خان صاحب وویل خارجان په خپل خاندرتو کړه راته معنا همدې مساله کې پاتې کېږي حقيار څو بهرنۍ پالیسی او ټګلارې په نړیوال سټیج کې زموږ ایسيات باندې څومره تاثیر کوي یادا سټیج کې قوت راکړي ضعیف کړي او څرخمی کوي د امارات د راتک ډیر خندې شوی دوه کال او یو عام یوش تقریبا به کوم شي بده خو دې هوا د جوړدو په خطر کې بیلټونه تقریبا ठो د صفر سره برابر وي او ته د سفر د سرکنه یو څو به بغاړي. اندو تفکر دا دی چې یو پرانی نظام اسلامي اماراته تطابق سوای وو. خو ګوري نظام پاتې وو. نظام کې هغه نظام او هغه قوانين خو امارات نه مني. امارات خدای هغه نظام دغه قانون په ضد بند جنگیده. دغه په دغه د تغییر په خطر باندې دغه د محوکه دو په خطر جنگیده نو څنګه به چې ورته پاتید. د قانون اساسی د تیر نظام اوله ماده د اسلام مطابقه هغه ځده ګور د تیر اساسی قانون څومره د فغانستان په ټکر کې و څومره نو غجد خبره ده زپری هغه اساسی قانون ما نوسته ده مور باندې د قدیر قوی قوی مقانګي کې نو هغه قربان دي هر اړخ مسېډنګ قربان دي غشت دي و څه ماده مضمن کم تر کوم ګوګل کې ترس کې پد کیږي د نو چې هغه څومره وو خو د دغه دغه نظام خو نمنې وخه دو دو خنمنې خو تکسابوي چې دوه کلو کې نه پيوامه اشک جوړي دې دې تکتردم زه دوه تکس سره موافقم چې اراده وی اراده کو دوکه مې کې پيوامه کې جوړ نشي پيوامه کې خې اراده اراده خې دورتو شي د امارات درې پدیاړه ده چې د قانونونو د څنګه په خاطر د قانونونو د جوړدو په خاطر باندې د امارات د ځایم د خنیاکې متټا کېښوې ده او دا کې متټا کار کوي او اساسي قانون هم د دې یو برخه ده دا, دا چې څو خبره ده بهرنۍ تاګاره د معلومات خبرې م د مشرانو سره کني په څیر کوم جوړه ده کار پی روان دي د معرفت فقه متون که من درکړم د هغه د اپونسان بهرنۍ سیاست په کې هر هر اړخ په کې په پام کې دی چې موږ شوه د تدن شوه د ته ته ش په خطربه د امارت مقام دا ورګنه ده خو دې غونډه سره سره مستور دشت دی یو ټکی دری په مکه د شه و خبرونه نه کوي ته د پاکستان د صدراندی موقت صدران دی خبر په اړه معلومات کوي ګورند ورکړه کړه دا تنا کړه د مخنی مشرانو د خبرې کړي دی صاحب شریف غون چې جدي و چې د افغانان کی په د ټ ټ پی سره هغه وسنګ د امریکا یې امر کړی دی زه درته وایم جوړیدو نه بخنه چې دوی د خدمتګانو خو د شور سترګه وګرځوي دنیا خړنده نه ده دی افغانان چې د هر تراتو دا امریکای ټوپو کې دی ګرې ګټو نه د ټوپو نه د کهر سدي دا کوم سره ته 10 یا 1000 کیلومتر دی 900 کیلومتر دی په پاکستان خبر کړه ته کنه په کراچۍ کې و په میشتو میشتو په کراچۍ کې برتنه و کیدلو ځنی راپور نه هم خپل رسول کړو په کراچۍ باندې ورښوې دي بیا ک کدا څو کډینر تاخير تي وی دګ سو د تر شکیت کته امریکا نه کیستمرکان دا درکړي دمر قرض قرضونه درته بخنګ د افشارس تیاری درته وبخنګ قګپ پمړډو درانګ قرض درته په دذرو یو د درو دکه وبخ درته نو د نن نه درکړه په دې جکبابات کې دې کړه چې په دې خبره کې د دمدي وسایاتو اړینه وي به خبره به خبرده چې د وسایاتو په دغه خرفيګي په تور بازار کې خرفيګي په سیور کې څه دې په کار کې په پدانې شي درمه خبره اې دغه ته چې د امارت په ختنه کې چې د د ټپکو د شین په څا ډورګم دي امریکایانو د امارت ورګې دي د امارت आरोग्य ورګې دي چاته ورګې دي خو کو ورکړی تیر کړم دا ورګړتاته در کړی در سره نو چې ما ته را کړی نیوی مې 990 غو ما د پارت چې د پارت نه کوي 5200 5200 بریده د په ونسان من د پاکستان د خبرونو نه نشي ویل د تایر چیرته وی ما نه بیا در ترجم حق یار صاحب منصور صاحب ام دې مسله کې کبا هم پاتې شو زموش پالیسيانی څومره نړیوال سټیج باندې تاثیر کړي دی فکر کوم چې تاثیرات دغه سملموست مخکې اشاره وکړه ما هم ویل دوستانو هم کومک داسې کو چې یادلته په باس کې یا په حکومت کې یا په مجلسو کې ځان غولو د بوسلاندې وبتیرو نو په دې کې ټول خرابيږي ملت خرابيږي وطن خرابيږي د دې ولس ارمانونه خرابيږي اغه شهدا او قربانیان چې د دې تاریخونو په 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 پیړیو پیړیو کې مونږ قربانی ورکړي د دې وطن د خیر راځي او پرمختګ لپاره د دې وطن د سرلوړۍ لپاره د دې وطن د عظمت او د د برمد لپاره چې مونږ په نړیوال سټیج حاضر وسو مونږ په نړیوال سټیج د خلکو نه ک کمخ کې نو وسو نو شاته نو وسو تاسو ګوریاغه هندستان چې تور باندې تقریبا زر کاله حکومت لرلو غننن د د د د سپوګمۍ جنوبي برخه تزی چې د نړۍ څوکم الټن دي ورغلی هغه یو میرمن نن المرت خپل سپوګمکی لیږي المرت د المربو مطالعاته تاسد المر گرمای شو ګوري چې پزمه خلک تنیسوازي هغه به ترقم وسایل برابر کړي خدای پاک خو ما ته حکم کړي چې بسم الله الرحمن الرحیم وعد لهم استات من قوا شیخ سبنن هرغه قران تاسو سره دی چم دته فرمایي چې جميع العلم فی القرآن لكن تقاصر عنه افام الرجال ټول علوم په قران کې دی خود خلکو ازانته مقصر دی تاسو ته خدای پاک فرمایلی دی چې وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس تاسو دې باندې فکر وکړو وای یو لحظه تفکر دی یو عالم د اویا کاله قبول شوي عبادت سره برابر یا تر حقي غره دی دا څه فکر وکای چې موږ دا ټول عمر عبادت وک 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 شپه راست وجود نه وکاو ته پاک ته سجدو پری وز او حج نه عمر وک ته خبرې چې کم یوي قبول شوي کنه مګر هلته دی عالم یو لحظه تفکر د اویا کاله قبول شوي عبادت سره برابر ګڼل شوی ولی تبو پچی شي ک تفکر کې تب د دنیا په چارو کې دغه حدیث چې خدای پاک درته یو شیخ یو راز راغه مسرح شیخ زید چمن دی لوی مدرسه مسر نو یو مجلس کې سرناستو زموږ لیدو ته راغله نګرار ته څور مسران کستانمو نو داسې پټو کوې ولې تاسو ديني کورنۍ هسته لکه چې تاسو لکه چې سبکان کزا کړی دي نو مارته ویل شیخ سه پوی نسوم وي دا مون ګولماو کې داسې داغه د چا چې ديني علم نه کړي نو هغه ته وایي چې سبکان مو کزا کړی ما ورته ویلې چې نه زمونږ دغه پيشاده دغه دا. مسله کده او د ما شوم تب نه دیني علم زمونږ سره روان نو کوم کتابونه ته ما ته وای چې ما کزا کړی زه به دغه کې در سره خبرې وکم خو دغه دا شو نبي عباس راغی ما په د هديد ور سره یو پښتنه مې مطرح کړه الله خدای پاک فرمایلی چې انزلنا الحديد فيه بأس شديد و منافع للناس ولې صاحب کوي يهودي انا ساره مونږ تاسو نه پوښتنه وکي چې باران خدای پاک فرمایي چې نازل کړي مده نو هغه خدای بعض باران ناراضي خدا حدید یو د قداه د خبره تشریح کم د حدید په اړه څنګه خدای پاک فرمایي هغه خود زمکه د تلناد سمندر نه د غره د بخن راوځي شیخ صاحب په دې اړه مونږ څه جواب لرو شیخ صاحب غلې پات شو نو ما ورته ویلې دا ما سره یو ل <سؤال> سوال دی <سؤال> کدا دې راته جواب پیدا کړو ترننه دی شیخ صاحب راته جواب نه دی دا معنی کړي نو مونږ وایو چې د دغه حدید نه هغه آینده واستفاده کوي هغه امریکایي استفاده کوي هغه روسي استفاده کوي یا چینایي مونږ باید ځانته یاد تر اعظم او تک سب یو یو دغه وخت لپاره حل لار ته د پلان جوړولو ته کوی الله را بار بار وایمه د خپل اول سره مشترکه جبه پیدا کول او پکور دننه یو داسې قوي لوه جرګه لوه غونډه د هر کشر افغانان کزوان وی د پانتون استاد خانان مشران سیدان د هر ولسوالۍ وزارت عدالتیا موجود ده 315 شپته یا 65 شپته ولسوالۍ موجود دي د هر ولسوالۍ اړوند خپل کلی خپل سابقه مشران لري ملاعاماله سابقه مست مولوی هم سابقهسته خانان هم معلوم دی پوانه معلوم دی د پانتونون استادان ستا خلپ په د کور پدنن کې د یو داسې منظمه تاریخي غوند راو بولی چې پدې کې کار ام پوښتنه وی هم او کپر اساسي قانون وي ام کډ لوی جرګه په پڅیر باندې لوی جرګه وی انتصابي حکومت وي هم چې موږ دغه حالات ترڅو چې په کور کې ورته ستونزې پیدا نشي کور جن موږ ستونزې نشره حقار سپل محمدي ثوب دغه وسنه نظام چي دا د يقيندي <applause> د چا تحفنه د اډا امريکانو فرستويانو برتديونو متنه درکړي د دي ارمان ته حقق پاتره باندې پیندثو زره دوه ځوانان کند مشمن وڅ قربان شولې امریکايي جنگ کې افخاني جنگونه خپره دي د شوري زنګ خپره دي پیندثو زره د امريکاييانو په طرف سره دې کوم کې ډیر وي ممکن ډیر وي خو ځانونو ځان مנון ته ډنګې دی مנון یو نو په افدي بریټ کې به اتنهه کث کث مرګري وو دغه هدف په خاطر او سم د مرط پچاره کې باید منغه کوو چې ورونو مشره نو پډې را جدي درته د نظام وساتې هر ارخ باندې فکر وکړي نظام ستنه ډیر سخت کار جهاد اته نه د نظام ستنه ډیر زیات سخت ده د هر ارخه د خوندنه ته متوجي دي چې پر وسن شخمه پرې درته او که سم پرې دي چې د وخل غورو درته بي دنیا سره تامن دنیا به مونږه ته مونږی کې کړو نه کوله معنی نه حقیقت صاحب کړي قرضدار بیا بیا قرضدار منصور صاحب د حل لار ساته زمن د دوستانو د خبرو په تایید زیاتوم چې کله چې د مکی فتح اوسه و وي پیغمبر علی سلام د کعبه شریفي کې لګان د هغه کم متولي ساتون کوي هغه نه واخست یغه مشرکو په دې وخت کې آیه شریف نازلېږي چې بسم الله الرحمن الرحیم ان الله يأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها بشکه خدای تاسو ته امر کوي چماعات خپل اهل ته وسپاري وايي پیغمبر علی سلام حاجل غسړې راوغخته او بیرته کېليګان وروسپړلی چې کېدی شي زبده دي اهل نایما د کېليګان د بیرته دروخت د امارت لراس نه ترقيدي پټول مسران وغوکم چې دا الہی فرمان تطبیق کئ د دواخانی کېليګان د دواخانی والاته وسپاري د انجینری او د سرک کې لګانې د سرک والاته او سپارې د موټر کې لګانې د موټر والاته او سپارې د الوتکه د الوتکه کې سرک نیو یو یو الیکوپټر د په قندار کې پریوته بل په د هوائي دفاعي پوانتون کې پریوته ک دغه سي کې لګانې دغه یو مسلک نه اهل او توسپارل شي دغه په پریوخت راس او نظام بوم پریوځي نه درنو ملمنو له تشطول یو نه نړې مننه د رانو لدون کول تاسو هم مننه درن شپې تو دې خبرې مو په همدې ځای پای ته ورسیده تر بیا د خدای په امد.